hani şirk ekber seti. سیش د الله هغه کارونو کې چې کوم الله پورې خاصي پای کې د الله سره مخلوق شریک کول لکه عبادت خو عام ټکی دی لکه د یو مخلوق باره کې د نظریه او د هغه نه دا غوښتنه کول چې ماله بچي راکه شرک دی اکبر دی که اصغر دی اکبر بل مثال نفي ونقصان يريد بس نزراني وما نختي غير الله بنوم كوي بس أخوش دعاء وقتل غير الله تتشغي والي رمضان شوي لا عبادتك عم تكيد بيا عبادت لري دیس کو طول دا اللہ عبادت سجدہ لگوال دا اللہ نلو بل چاہتا سجدہ لگوال دا عبادت پنیت چی دا عقیدے چی دا باران سطوری را ورائی شرک تے دا اللہ دا نمنا لاوا جب بلچہ پنوں پوری پناہ نہیں ہو آگا تو پناہ اڑا پا آگا سکی چی صرف پی اللہ قادری دا شرطوں نے اسر لگا ہوئی دا عام خبر آشو اللہ لولاد ثابت ہونا دا عام خبر آشو دا بعض مثالوں نے دا شرک اکبر خانو شرک اصغر سے تو ہوئی ریاکاری بعض علماء دا تعریف کرده دی شرک اصغر پو تعریف که دا علماء منز کم اختلاف دی بعض دا تعریف کرده چی آگا شرک چی اکبر دی درجی تا نرسی شرک اکبر دی درجی تا نرسی بلکه و تا پا حدیثون کم شرک اصغر ویلی شویلی بعضو تا پایی که دن ریاکاری ریزی یو سره لگیا دیو عمل کئی دا مخلوق دا پارا دا شرک اصغر دے ریاکاری مخلوق دا پارا ریاکاری چیزا ما سپتو کی ما وینی درشان پتا بشی او پا اللہ بشی دا قسم الفاظ دا پا شرک اصغر کی رازی نام شرک چی دیتا گورا دیر احتیاط پکا رازم دا پختانا دا تکا دیر ہوئی بس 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 پتا میں اعتماد دا پا اللہ میں اعتماد دا خویدوان ایو شن کرو بلکہ دیری تی مخی کو پتا میں اعتماد دے او پا اللہ میں اعتماد دے پتا بشی او پا اللہ بشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال جا کس را گے او یا رسول اللہ ما شاء اللہ و شئت او چی سال لوڑی ستا سو وڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غسشو اجعلتنی اللہ ندن زرید اللہ سر ایو شن کرو ما بلکہ دیسے ہوئے چھے ما شاء اللہ وحدہ سچا اللہ وڑی وازی حق کی اور بعض روایتوں کے دیسے رہے چھے اللہ چھے سو گوڑی او بیا تو وارے بیدی سیدہ پا اللہ بشی او بیا بپتاش سیدہ پا اللہ میں اعتماد دے او بیا میں پتا اعتماد دے دا سیدہ خواہ دا غیر اللہ بنوں قسم کول دام شرک اصغر کی رہے دا پلانی بابا پا نمی دا قسمی دا بچو پا سر می دا قسمی پا کعبہ می دا قسمی اٹھو شرک اصغر کی راجی خدا کلے شرک اکبر تم رسی کلے سنو نا ہاں پا کعبہ واسے یقین کی کتاسو دے شرک پا موضوع پوئی دغواری پا صحیح معنو سرا کہ علم سرم شوق یو غازی اگا ٹیم پاسے لازم با دے کتاب التوحید درسونا واری با ایک با شرک مسئلہ تفصیلن واری او دیر دا افسوس خبر دا گوری چیو سڑے زن تا موحد ہوئی او بزن تا سلفی ہوئی او دینی پوئی پا دیا مسئلہ
دا خو زمونږ هغه خبرې دي چې زمونږ ماشومانه ورته به الحمدلله یادیږي، الحمدلله ماشومانه ورته هم یادیږي. زمونږ ماشومانه ورته په مدرسو کې په جماعتو کې ماشوم ته ښیي. شرک په څو قسمه دی؟ هغه هم لیږي په دوه قسمه دی، یو لوی دی یو وړوکی دی. لوی دا دی وړوکی دا دی، مثال دا دی دی مثال دا دی، توحید دا دی په دې قسمه دی، معنی دا دی. دا خو ماشومانه ورته هم معلوم، دا خو زمونږ د موحدینو بنیادي مسایل دي. او په دې کې یو سړی بنګ بنګ کوي او پوه پینه او چې بیا بهر ته وځي خلکو ته وایي یاره بس د الله شکر دی چې سلفیت عقیده ده، ته خو بې پوه نه یې. صرف په نوم یهودو کار نه کی، کار کول غواړي، کار ځان پوه کول غواړي. زه سلفی یم او سلفیت پیژنم نه، زه اهلی حدیث یم او اهلی حدیثتوب پیژنم نه، زه موحد یم او توحید توحید پیژنم نه، زه متبع یم او اتباع د پیغمبر پیژنم نه. څنګه به زه متبع شم؟ څنګه به موحد شم؟ او څنګه به سلفی او اهلی حدیث شم چې سړی په دې بنیادي مسایلو نه پوهیږي؟ او په دې کې لدا باز وایي یاره وایي چې شیخ صاحب د دې په ځای یو بل درس شروع کړی وی، ځکه د عقیدې دا مسلې خو ډېرې بیان شوې. ته به چې دی پکې داسې پی ایچ ډي کړې ده په توحید کې، د دې ټولې یادې موږ ته خو رارسي که نه؟ بعضو ملګرو دا ویلي وي که د دې په ځای بل درس یو درس شروع شوی وی، ځکه چې توحید دا موضوع خو بار بار بیان شوې ده. نو همدغې کس چې دا خبره کړې دی راوله دنه د ځای څو تپوسونه کوي دله ورځي که نه ورځي. عقیده خو به د لحد تر تلو پوری بیانو، قبر تر تلو پوری، بلکہ قبر کی بم سوال دا توحید کی. من ربک دا توحید دے، ما دینک دا توحید دے، بلکہ دا پیغمبر بارے کی دا تپوس دام دا توحید مسئلہ دا. لیکن جدا منگتا اللہ دا خبر دا کردہ و اللہ اغلا پیغمبری ور کردہ او غبی موږ ته توحید را خولې، دا هم د عقیدې په مسله کې دننه راځي چې دا مسلې دې ته نه یادي که نه؟ قبر هغه سوالونه جوابونه هم نشي ورکولی، ځکه چې دا مسلې دې ته یادي شي نو عقیده به دې برابري. او چې عقیده دې برابري هلته جواب ورکولی شي، او چې عقیده دې مسلمان نه برابر ولیاذ بالله دلته جوابونه نشي ورکولی. دا دې سنې دي چې یو سړی دا وایي چې یاره دا خو مړه اسانې مسلې دي چې رانه ته پوه شي کې رب څوک دی؟ چې الله دلته دنیا د حالاتو په شان حالاتو په قبر کې او برزخ کې نه وي، هلته حالات جدا دي. دا جوابونه هلته هغه څوک ورکولی شي چې هغه د دې جوابونو په رڼا کې ژوند تیر کړی. د شرک دا مسلې موږ څو څو پیرې بیان کړي. بیا به کوم بعض ملګري کمزوري دي، الله اعلم. دا دلیل دی په دې باندې چې یو کس شوق نه وي، هغه نشي یادولی خبره. هر څه شوق غواړي، هر څه محنت غواړي. چې شوق وي محنت وي هر څه یادي، هره مسله ذهن کې کښېني. ولې نه کښېني؟ زموږ د ذهنونو داسې چل و چې سړی محنت وکړي، کوشش، او د هغې نه مخکې ورسره اخلاص وي. د غیر الله په نوم قسم دا شرک اصغر دی، کله نه کله شرک اکبر ته رسي. او هغه دسې یو سړی چې د الله نه د بل چا په نوم قسم خوري او تعظیم یې کوي که نه، لکه دی ورته غټ ښکاري، دا شرک اصغر دی. که چېرته د ده عقیده وي چې دا پلانې او الله یو شان دي او شریک دي، نو بیا شرک اکبر ته رسي. لکه یو سړی د الله د بل چا په نوم قسم خوري او دی ورسره عقیده نه ده چې دی داسې دی لکه الله، یا ولیاذ بالله د الله سره شریک کوي، دا عقیده نه ده. خو تعظیم یې کوي چې د دې تعظیم حقدار یو الله دی، خو دی د ده تعظیم دسې کوي. دی به کوم شرک کې واقع شو؟ اصغر کې. که چېرته یې دسې دا م وایي چې اوجي د ده دپاره هم د الوهیت با صفات ثابت کړو او د الله مقام ته ورسو او د الله شان ته ورسو، نو بیا د شرک اصغر نه خبره، بیا شرک اکبر ته لاړ. دا وړوکی شرک دی. د آیت کې الله دا وایي چې شرک نه بخم، شرک الله قطعا نه بخي چې څو پورې دې توبه نه ویستي. او کوم سړی چې په شرک باندې مړ شو دی جهنمی دی.
سوى دي شرك أصغر والنا چه ده تبا عذاب ده ده گناه او ده شرك مطابق ملاويگي او بيا ده جهنم نراوتيش خو شرك اكبر والا هميشه ده پارا کم زكي ده جهنم کی خبل سوال پا دي ماني بدرس ختم کو پا شرك اكبر او شرك اصغر کسا فرق ده جواب چه کم کس دي اگه دي اشاره که جماعت جواب معلوم نا بس نا صبر لا وشركة صغيرة دي سيدي بغير التوبين غيوم نقبلي شركة أكبر ولا ميشة في جهنم كده بس من حلق لغير الله فقد نعم ها شرك اكبر ولد اسلام نه خارج دی شرك اصغر ولد اسلام نه خارج نه دی شرك اکبر ولد طول اعمال برباد دی دی شرك اصغر ولد سب دغه عمل برباد دی شرك اکبر ولد همیشه لپاره جهنم کې شرك اصغر ولد جهنم کې نه دا د زی یقیني خبره کو دا د یقیني خبره کو زه اوس د خپل کور نه ما شوم راولم د خپل بچو کې هغه زده مسئله بیانې دا که ته مونږ یادی کړی دی الحمدلله او سړی غټ پټ سړی وو هغه ته دای نه یاد او دا به نه وایي چې مونږ ته نه دي بیان شوي مونږ ګورې دا زمونږ هغه دا دوه خبرې نه دي دا زمونږ داسې موضوعګانې چې دې لپاره ګوره کتاب کتو ته هم ضرورت نه وي الحمدلله د سلفیانو موحدینو سره دوه موضوعګانې نه دي توحید او د پیغمبر تابعداري دا چې راته کوم ځای کې وایي بیان پرې کوو بغیر دې نه چې کتاب ته واپس شو ده بربر بر بین شید.